ملګرو د رمضان المبارک زبرګه میاشت دا ویډیو د الله د رضا لپاره شیر کړئ کې دې شي چې تاسو سره سپورټ پوجا باندې الله تعالی دا مدرسه جوړ کړي نو تاسو باندې او د دې اجر او ثواب به تاسو ته په قبر کې ملاويږي. السلام علیکم ملګرو زما تورمان سواتی ستاسو په درانه خدمت کې د آزاد نیوز ون په شیشه باندې وزل بیا حاضر شوم. قدرمند او زنن د ضلع دیر لور ولایت سیا کولت خلفای راشدین مدرسه و مسجد راغلی ما چې د دې لپاره ازمکه وقب شوی وه پاغې باندې سلک ډیر کار شوی دی خو د پیسو د نشوالي د وجې هغه کار بند شوی دی. لاندې چې کومه مدرسه ده نو پاغې باندې یو چت شوی دی او پاغې باندې کړکۍ هم پاتې دي د هغې په لستر هم پاتې دي او پاغې کې ماشومان سبق وایي نو پاغې کې تعداد ډیر سیوا دی. نو ستاسو په خدمت کې دا درخواست دی که د چا د سری وس کېږي یا د چا د سیمټو وس کېږي یا د چا د نقدو پیسو وس کېږي نو په دې سکرین باندې د مدرسې د کمیټۍ والا نمبر دی په دې باندې تاسو د هغوی سره رابطه وکړئ او که د چا وس نه کېږي نو هغوی له پکار دي چې دا ویډیو اس هم شیر کړي او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کړي کېدای شي چې ستاسو له سپورټ په وجه باندې دا مدرسه جوړه شي نو تاسو باندې او د دې اجر او ثواب به تاسو ته په قبر کې ملاويږي. جی بالکل قدرمندو دا وخت سره په پروګرام کې قاری صاحب موجود دی هغه سره خبرې اترې کوم. قاری صاحب دا راته ووایه چې د مدرسې په حق لبه کتونکو ته څه پیغام ورکې. نحمده و نصلي علی رسوله الکریم اما بعد زه د مدرسې په حق لباندې تاسو ټولو مسلمانانو ته زه دا پیغام درکول غواړم چې څه کلونه وړاندې موږ د دې مدرسې دپاره دا ځمکه وقف کړې وه او په هغې باندې موږ د مدرسې بنیاد کېښودی و نو الحمدلله ساحه د پورې په هغې باندې ډیر کار شوی دی او په هغې کې زموږ سره د ماشومانو کافی تعداد هم سیوا شوی دی. تعداد سیوا کیږي او مدرسې احاطه زموږ سره کمیږي نو چونکې په دې مدرسه باندې یو چت شوی دی او مزید نور کار په دې کې ټول پاتې دی صرف یو چت پی شوی دی نور هر کار باقی د دې پاتې دی. دویم چت پاس موږ د جومات جوړو هغه خو په هغې خو مکمل کار د سره اړو شوی نه دی نو چونکې په دې کې موږ دا مدرسه مخ په وړاندې بوتل غواړو د رمضان مبارک میاشته الله رب العزت به تاسو ته د دې بهترینې بهترینې بدلې درکړي او دا مدرسه زموږ سره مخ په وړاندې تاسو بوځئ نو تاسو دپاره به په دې کې تر د قیامته پورې صدقه جاریه وي. دا څه لازمي خبره نه ده چې تاسو خامخا موږ ته دغه پیسې راولېږئ بلکې تاسو راشئ اول د تصدیق دپاره او د خپل زړه د مطمئن کولو دپاره دا ځای زموږ سره بالکل باقاعده کتی شي چې کم تعاون کوئ نو که هغه د پیسو په ذریعه تاسو زموږ سره کوئ او که دغه تاسو زموږ سره کمیټي ریئل د سریې په شکل کې سریې تاسو موږ اخلئ بلاکونه اخلئ شګ اخلئ کرش اخلئ بلډنګ کې کم سیس لګي هغه تاسو زموږ دپاره اخلئ نو هم موږ دغه ته بالکل تیار یو. جی بالکل قدرمندو تاسو دا ویډیو وکړه د رمضان المبارک زبرګه میاشتہ کړه چا هر څه د وسه کیږي نو اول به کار دی چې په دې کې د خپل وس مطابق تعاون او مرسته وکړي په دې سکرین باندې د مدرسې د کمیټې والا نمبر دی په دې باندې تاسو دا غوسر رابطه وکړئ او دا ویډیو اس هم شیر کړئ او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کړئ چې الله تعالی تاسو سره سپورټ په وجه باندې دا مدرسه جوړه کړي. د بل پروګرام پورې اتاورمان سواتی لور کې اجازه شرط چې د ځان ډېر خیال ساتئ مونږ په خپل دواګانو کې یاد ساتئ مال راکې اجازه تلو الله پامان.